हेलो गाइस, दिस वीडियो स्पॉन्सर्ड बाय मॉसपैड। मॉसपैड एक इंटरनेशनल कंपनी है जो 80 से ज़्यादा कंट्रीज में ऑपरेट कर रही है। 1 करोड़ से ज़्यादा यूज़र्स हैं। यहाँ पे लाइव टूर्नामेंट होते हैं जैसे कि पबजी मोबाइल, कॉल ऑफ ड्यूटी, और लाइव क्रिकेट भी देख सकते हैं। और पैसे इन्वेस्ट करके आप बहुत पैसे कमा सकते हैं यहाँ पे। जैस कैश इजी पैसा के ज़रिए आप लोग विदड्रॉ भी कर सकते हैं और डिपॉजिट भी कर सकते हैं। अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज़ करेंगे और तो आप जीत सकते हैं 50,000 का बोनस। अभी डिस्क्रिप्शन पे लिंक को क्लिक करें और साइन अप करें और पैसे कमाएं। First of all, I will give you my introduction. My name is Sajid Malik or Surya by Danger. Came for Shaluzan Colony, Trat Malat, Ganjano Gare, Kasi, Ubasi, Nanabasi, Chagar Market, Tuti Chowk. خان دومره سره انټروډکشن او دومره تیز دا خو زما انټروډکشن تیز او دا خو تاله زما نظر نه دی کتلې چې هغه څومره تیز دی ها او تا تا هغه مخامخ موټر سایکل والا ښکاري او ما تم ښکاري له دې نه څه ثابت شو دا ثابت شو خان چې تاله ورځ نظر بلا تیز دی سټډیوزا ګورا صرف نظر تیز نه دی کنه غوځي چې کس ته وره ماته پته لګی چې دا کې سم مساله شته دی کې سم مساله ده دی کس کې ماته غلا ښکاری رټینګ کوا شو پته وو اش پهلې وتا ولې څه چل دی دی کې څه چل دی پان سره خبرې وکړه جی څه غوا نه مې جی ته په غوا نه کوي زه په دې غې نه باد نیسم نو چې تاسو غوا څه وان لګو نه کی کنه نو زه کوم کنه ها څه کړې تا ول غلې ودرې غدل ته کې خان سره بدمشي مې کوا ها ته دا ونیسا او دارا ته ماته دا وایا چې تا سره د ګاډي کاغذ شته او خړي نو ماته پته ده چې شته د سره کنه ځکه خو درته وایم چې شته د سره اوس مې لیکي خبشا د ګاډي لیټونه دیم پوره دي کاغذ هم د سره شته خاول دارا نو ته ماته دا خبره وکړه چې دا کس ما ولي رسال کو ده کې څه مسله ده خان ها ګر ما ته خو ګاډي کیس مسله نه ښکاري یار مزم بګنه اسی بوزي ګورا ولدار ما ته تسل زلې ویلې دي چې ته هغه غلا ویني چې کومه پستر وخکاري او زه هغه غلا وینم مګنه چې کومه پستر ګو نخ کاری هغه څنګه خان ګورا د سیټ بیل نه اچواله څه سره څه کار دی نو وایي تاړي له بوزا کوشا نظر دې کم دی ویل میټ نشته رو بوم بوتي دل میټ مجرم کی مو اچوا بوزا زما لو بوزا دا چې په پټیم زما لو یو ګولا دا چې په پټیم زما لو یو ګولا دا چې په پټیم رمبر وایلا وای ګورانه کا دستا کار زما په ذمہ دي زما کار کې شګي نشته شګه به پکې نه لټه نه کا ما ته له پوره پیسې درکړي دي او ما ته پلار کې ورسه مسله نه ښه هیڅ مسله بني او کبه هم ته ما سره نه سي ما سره نور سوار لېشته دي د غلا گاډي دي بس زازا تا نه بوځم زما نه کا پتا مې ته بعد دی کنه زه سملا خو یو خبره ده وردا شي خراب دي ځان ټینګ کا ها خارو تاخیزا غرتن دې کا په ګرمې دې غر کړو مړا وختي را سي سمرا ټي آګه پوره ری ته ډکس کا د ما دماغ ما خراب وای دا ګاډي و مې اړو نی یو ما ته خو بنا شک ښکاری هاو کنه ستا دې مینې نشه د ما کې دا سوای یو خمر درته وکم خپه نو به شي وانه نه خپه کې کم مینې ته خو نه ډس خا بونځي خیر دې شیران خو نه اینځي وای دا چوي دا چیزه ولی خان یاره ولدار هیڅ پته نه لګی چې دا ملک اخر په کوم طرف روان دی په د اصول انسان مې پکې اوسه پورې یو ونه کتلو چې څوک تیریږي د چا بیلمټ نه چا به سیټ بیلټ نه اچولې چا سره به د ګاډي کاغذونه نه خان زبا خبر اورا دا ټول بلدن وجنم پرګنه یاره ولدار بس نور نه پويګم نه کوله غوا خو چې بغیر اصول کس دنه لاړ نشي او کچرته د سید اصول والا کس ته راټینګ کو کنه چې د زړه نه ولې نام ورکم مړه بس نام مشتبه نام نن ولې نام ورکوم درنه نو ولدار ته ولې نه ورکی او ولدار ته نه ورکوم ته خپل غلې دلته ودرېګا ځل کا پا ځکه نه لګ یار دور ټینګ کې خو خلک افغانستان امریکای سره سیدلی وو نو دا ونه ورې راخي جوړ ټول شرمېدلی ځان سره راخي دی بل کار دی نشي یاره مینو زه خطرو کا کې لاړی ما دا ټولې خطرې زما هینډل کیږي پوي شوې دا غړ هټ کارونه چې کم دي کنه دا زرا هینډل کوما دا باندې
Nu puliste. Ala khair. Wali, ce jalo jo? Po bahadur nahi. Azo kho bahadur ima. Ha. Khotash pa kisu ke. Sharam italiya. اوغورا کنه ولدارا اوغورا کنه چې د سهار نه چا پته مو وخیره مغه قسم ملو شو سهار نه یو انسان د وصول واله ملو نه شو واحد دا یو انسان دی کنه چې د وصول واله ملو شو په دې په نصیب کې یاره ما دړه نه ویلو کنه چې زب انعام ولا ورکوم چې سوګ یو قسم راته ملو شي کنه زب ولا انعام ورکوم دا واله مړه د زرو په 2000 روپے ولا په پرې د پیسې ستادي که زما دي دا واله د زرو په 2000 روپے خو تم راته وای کنه چې ته په 2000 روپے ول سکه یاره سرجی کریشار امان دیوې کنه ته ایماندار سړی چې زما په شانتي غریب سړی سره د دونه خو کل په دې باندې بز ځان نه اول لیسنس جوړو لیسنس نه ته سرجی غلط شو ازي ګډو وډو باندې سر دې په نشه کې دی په نشه کې دی کې دی دا څه وې ګوره تا له مسل زلې ویلې دي چې دا غلا غاډي مروانو په لارې وري پولیس ولرې ایثار کی خو زما نه منی بس ته یخ شوې ګاډم د غلا دی دین رکو دې کا قسم دې سړی دا په نشه کې دي غریب سړی ما په خدای مې دې قسم وي وا وي وا دا ولا ورکا یو خلنه دې دغلا غاړې دې وین په نشه کې په خدای مې دې قسم سرجی کا په نشه کې منی دا ګوره دا سو ګوتې دي دا پینځه ګوتې دي دا شپږ ګوتې دي والله که دې په نشه کې غریب سړی دې کتل چې را باندې کې په اخر دې کس پیلې باندې پرکړې خپانشه نو موږ خپانه وکنه شګه ورګه یو گزاره سنخري کوي په خدای مې دې قسم زرجی کما ده پیسو ده پاره پاکستان خرڅ کړي غریب سره ما په کلی کې مې واړه بچی دی به واده ګرځم مزدورای لا راغله مو تاسو گزارو نه راکوي دڅه ویاله واده دې نه ده کړې والله که مې واده کړې دې به واده ګرځم ځان نری څنګه ګټه مګر سړې وتا زما باندې نو کرا باندې کړې دې خپانشه یار والله سر دې لاړم درلا ما غري خامو ما غري سړې دا ټول ورځ کې مې 2000 را پیدا کړې دې دا دې غریب لور کدا والله ما پرې دې سر دې دا بارډر را رسیدونه کا خان دې ګړې یو خپې رکھتے یار قسم په خدای کا خپې رکھتے سه شکل دې خارو دې مور پلا ریو زوي دې خو زما په ځما کړې دې دا کړې تا پځیما کړه هوته زمون پځیما کیږي هغه چې دا کاری لوي کرابا یو هغه